Assalamu alaikum and welcome to IT Hub. په دې نن لیکچر کې موږ د سیسکو د راوټر انټرنل چې کوم هارډویر دی یا انټرنل چې کوم کمپوننټس دي دا به ډسکس کوو چې آیا په دغه راوټر کې دننه کوم هارډویرز دي او څه کارونه کوي. دغه به موږ نن وایو په دې لیکچر کې. په دې سلایډ کې موږ د راوټر او هارډویر چې کوم امپورټنس یا مطلب غټ ټاسکونه کوي هغه کمپوننټس یا هغه هارډویر موږ راخیستي دي. په هغې کې موږ سره پروسیسر دی یا سی پی یو، ریم دی، NVram دی، فلیش دی، روم دی. اوس به دا یو موږ ډسکس کوو په نیکسټ سلایډ کې. ښه، په لومړي سر کې پروسیسر دی. پروسیسر څه کار کوي؟ یا دته موږ سی پی یو هم ویلی شو. دا سی پی یو دا پروسیسر څه کار کوي؟ دا موږ سره پروسیسینګ کوي. لکه فار ایگزامپل که زه یو ایگزامپل ورکم، مثال ما ولیکل چې 5 + 5 = دا ما کمپیوټر ته وویل. که زه د کمپیوټر مثال درکم، نو کمپیوټر ته ما وویل، کمپیوټر سوچ کې چې یاره ما ته یو نمبر راکړی دی 5 او بل نمبر یې هم راکړی دی 5، نو د دې دواړو ترمنځ یې ما ته ایډیشن جمع لګولی ده، پلس لګولی دی چې مطلب دغه دواړه نمبر یې ما ته ایډ کا. نو لهذا به موږ ته کمپیوټر چې پروسیسینګ وکړي دوی به ما ته جواب چې وکړي 10 راکړي. ولې دغه کوم کار چې وشي دې کار ته موږ وایو پروسیسینګ. نو سی پی یو دغسې کارونه کوي، صحیح ده. خو دلته ډیټا ان او ډیټا آوټ چې کوم کېږي، چې کله ډیټا ان شي هغې باندې پروسیسینګ وشي، بیا څه وشي، بیا آوټ شي. دغه کار موږ سره څوک کوي؟ پروسیسر یا سی پی یو کوي. خو په راوټر کې موږ سره دوه قسمه پروسیسر دي. یو ته موږ وایو مین پروسیسر، کوم چې موږ سره غټ ټاسک چې کوم دي دا موږ سره مین پروسیسر کوي. لکه فار ایگزامپل راوټینګ چې کله کنټرول کېږي هغه څوک کنټرول کوي؟ هغه موږ سره مین پروسیسر کنټرول کوي، صحیح ده. اوکې ایگزامپل ورکړم پاث سلیکشن، مطلب موږ یو راوټینګ پروټوکول وچلاو او هغې کې چې کوم پاث سلیکشن کېږي هغه موږ سره څوک کوي؟ هغه موږ سره پاث سلیکشن موږ سره مین پروسیسر کوي، صحیح ده. بیا د هر یو پورټ شاته یو سرکټ یا یو پروسیسر لګېدلی وي چې هغې ته موږ ایسک وایو، کوم چې ما په پریویس ویډیو کې ریکارډ کړی دی. ایسک نه چې جوړېږي اپلیکیشن سپیسیفک انټیګریټډ سرکټ، کوم چې سمال ټاسک دي هغه څو موږ سره پرفارم کوي، هغه موږ سره ایسک کوي. ولې چې دا واړه کارونه یا دا واړه ټاسکونه چې کوم دي دا موږ سره ایسک وکړي چې دا مین سی پی یو ډسټرب نه شي. ولې چې مین سی پی یو باندې ډېر زیات برډن وي، مطلب پاث سلیکشن کېږي، راوټینګ وي، هغې کې بیا ریډسټریبیوشن او ډېر زیات کارونه وي، هغه موږ سره مین پروسیسر کوي، صحیح ده. نو ایسه کې په هر یو پورټ شاته یو چپ لګولی وي، مطلب ډیټا ان او ډیټا آوټ راشي، صحیح ده. دا موږ سره ایسک کوي، دا مین سی پی یو ته نه ریفر کوي چې په هغه باندې برډن رانه شي دې وجه باندې. نیکسټ سلایډ ته موو کېږو. په نیکسټ سلایډ کې موږ سره ریم دی. ریم نه جوړېږي رینډم ایکسس میموري. سیم کار کوم چې کمپیوټر کې کوم ریم دی هغه کار دلته هم دی، خو لږ فرق دی پکې. هلته موږ سره په ریم باندې ډیټا پراته وي، خو دلته موږ سره په ریم باندې ډیټا نه وي، دلته جسټ کنفیګریشن وي، صحیح ده. موږ چې کله راوټر کنفیګر کوو نو هغه کنفیګریشن موږ سره په ریم پروت وي، خو دغه کنفیګریشن موږ سره ټیمپرري پروت وي. ټیمپرري مینس که چېرته په دې حالاتو کې د راوټر سویچ آف شو، دغه کنفیګریشن ختم، نو دغه حالاتو ته موږ وایو ټیمپرري، صحیح ده. یا فار ایگزامپل راوټر کې موږ کار کوو، کنفیګریشن کوو او دې وخت کې بجلي لاړه، دغه ریم مکمل خالی شي، صحیح شو. دې وجه باندې موږ دته ټیمپرري سټوریج ډیوایس هم ویلی شو، صحیح ده. او په دې کې مهم خبره چې ده هغه دا ده چې کله موږ کنفیګریشن کوو او په ریم پروت وي، هغه کنفیګریشن چې په ریم پروت وي هغه کنفیګریشن ته موږ رننګ کنفیګریشن وایو، صحیح ده. زو مخکې سلایډ ته، چې مخکې سلایډ کې څه دي؟ مخکې سلایډ کې موږ سره دی NVram نان وولټایل رینډم ایکسس میموري، صحیح شو. دلته ما لیکلی دی نان وولټایل رینډم ایکسس میموري. کله چې موږ په راوټر کې کنفیګریشن کوو هغه کنفیګریشن موږ سره په ریم پروت وي، ریم باندې. خو چې موږ وغواړو چې دغه کنفیګریشن موږ سره پرمننټلی سیف شي په راوټر کې، نو موږ هغه کنفیګریشن به چېرته سیف کوو؟ هغه موږ سره په NVram کې سیف کېږي، صحیح شو. چې کله په ریم نه موږ NVram باندې کاپي کوو، صحیح شو، هغې ته موږ بیا
NVram وایي. نو کله چې په NVram باندې هغه کنفیګریشن سټور شي بیا هغه کنفیګریشن ته موږ سټارټ اپ کنفیګریشن وایو. سټارټ اپ کنفیګریشن سو مخکې سلایډ ته ښه بل یو هارډویر دی موږ سره د راوټر هغې ته موږ وایو فلیش. څنګه چې موږ سره په کمپیوټر کې هارډ ډیسک دی، هارډ ډیسک ډرایو صحیح ده، سیم کار موږ سره په راوټر کې هم دی او هغې ته موږ فلیش وایو. مطلب دا زموږ د راوټر شی دی هارډ ډیسک دی، په ده کې موږ سره جسټ ون شی سټور کېږي هغې ته موږ وایو IOS. آی نه شی جوړېږي انټرنیټ ورک operating system. دا موږ سره د راوټر OS دی، operating system دی او هغې operating system ته موږ IOS وایو. لکه څنګه چې زموږ په موبایل کې انډرایډ وي صحیح ده، په کمپیوټر کې وینډوز وي، لینکس وي وغیره وغیره، دغسې په راوټر کې موږ سره operating system چې دی هغې ته موږ وایو IOS انټرنیټ ورک operating system. صحیح شو. ما دلته مثال هم ورکړی چې مطلب زموږ د کمپیوټر وینډو چې ده دغسې موږ سره په فلیش کې د راوټر چې وي IOS operating system پروت دي. نیکسٹ سلایډ. موږ سره په راوټر کې روم هم وي. د روم نه چې جوړېږي ریډ اونلی میموري. صحیح شو. او دې روم ته یو ټاسک ورکړل شوی دی چې هغه دا دی چې په روم کې موږ سره د راوټر مینی IOS پروت وي. مینی OS مطلب دا چې په ده کې ټول هغه ریکوري آپشن پراته وي چې کله موږ سره مین IOS نه وي د راوټر چې کوم اپریټنګ سیسټم دی دا موږ سره ډیلیټ شي یا کریش شي. صحیح شو. نو په دغې مینی IOS کې د ریکوري آپشنې پرتې وي. دلته ما لاندې اگزامپل ورکړی چې کله مطلب موږ کمپیوټر ته وینډو کوو نو هغه وینډو کې حالاتو کې چې کله موږ سره په کمپیوټر کې وینډو نه وي نو بیا هم کمپیوټر موږ ته اکسس راکوي. هغه اکسس موږ سره څوک راکوي؟ بایوس راکوي. او دغه بایوس چېرته پروت وي؟ دغه بایوس موږ سره په روم کې پروت وي. نو سیم کار د راوټر هم دی چې کله موږ سره مین IOS ډیلیټ شي یا کریش شي نو دلته موږ سره بیا ریکوري آپشنې پرتې وي. د دغې د ریکوري آپشن نه د وجې نه موږ هغه راوټر خپل چې کوم دی هغه بیرته ریکور کولی هم شو. نو دغه موږ سره 5 کمپوننټس وو د راوټر او امید لرم انشاءالله چې کار ورباندې وکړو. مننه.